Assalamu alaikum. Nan da sarjideno Dji Mavic drone da sarjideno da data khayma che badi ki sasa feature di sasa option di baki aw da di persona range ki da kar kai pa 5 km ki khakhwale kar kai aw der zabardast te 49 gram che deno da de weight te aw balla che kha da zoom che da youtuber da pare kha best drone ne jatar kasan ta post kai che yara موږ ته پدې سي کوم پیسو کې او په بجټ کې چې دین موږ ته خړرون کم یو ملو شي نو زما زوی مې چې ډی جی مینی 2 یو خړرون دی او بل چې بدی کې ډېر اپشن نه لګ دی کې کوئک اپشن تک وګوري کوئک اپشن دا کار کوي چې یاره تو ولې یو لیمټ ورکې چې یاره د دې 20 میټر پورې وځي یا 30 میټر یا 50 میټر پورې وځي په خپل چې دی غ شارټ واخلي او واپس پجینو رازی غ خپل کم زګینه شي د تیلی پدې کې 360 انګل باندې پکچر د برن اغستل پانوراما پکچر شو دا شي ډیر قسمونه دی بکی نو ډیر زیات اپشن دی بکی زما په حساب سره چې دین یو ډیر خپس ډون دی او بل چې دا کمبو کې ملایي کمبو کې د 3 بیټرانی نو پروپیلر یو سره او د 4 چې دی نو 4 دغه 25 30 من 4 شي تل 25 30 من زما په حساب سره زوی مې چې ښه کافي چار دی او یو ښه ډرون دی نو کچري څوک غستا غواړي او د سي جری ټورېستي هغه وای چې یاره موږ ته د سي کم بجټ کې او موږ ته ډرون ملو شي نو زم چې مې دی جی مینی 2 یو ښه بیس ډرون دی د دې پرېکټس ډیر زیات ایزی دی زوی مې چې د دې پرېکټس په زوی مې چې سړې نه ایم کړي چې ډرون نه فلای کړي نو په هفته نیم کې بل دې غوند په اپشن باندې چې صدا څنګه فلای کیږي څنګه راکوزیږي څنګه موومنټ کوي په هغه هر څه باندې زویما چې پوهې بشي نو که چرته غسته غواړي او چرته یوټیوب د پاره داسې زګونه اکسپلور کول غواړي نو ډی جی مینی 2 یو بیسټ ډرون دی.